السلام علیکم گرانو کتونکو زیا مخیب رضا او تاسو ګورې سوات نیوز ډاٹ کام کتونکو دا وخت جاروګو ابشار کې موجود یم دا ابشار د پاکستان د ټولو نه دنګ ابشار دی کوم چې د 400 فوټ بلندۍ نه رابهیږي دا ابشار تاسو ټورست راغلی دي دا غوی سره به خبرې اترې کوو دا ابشار به تاسو ته خایو دا علاقه به تاسو ته خایو زموږ سره راځي جی گرانو کتونکو دا وخت را سره ټورس موجود دی کم چې ابشار ته راغلی دی د دوی سره به خبرې اترې کوو جی گرانه در ته ووایه چې نوم دې سره او د کم ځینې مراتب جی زما نوم خو آجی تاثیر خان سواتی دی او زه د کراچۍ نه راغلی یم او دلته په کلي کې د ګوالیری اوسېدونکی یم دا مرګري در ته ووایه چې د ابشار نه څومره خوندونه واغستو یاره ابشار خو ماشاءالله لکه مونږ خو لکه صرف د دې خلکو د خولې نه اورېدلي یو چې یاره ابشار ډېر ښایسته دی خو ماشاءالله لکه مونږ ته نن په خپله رالو مونږ په خپلو سترګو باندې ولیدو ابشار ډېر ښایسته دی دی راشئ او یو چکر د ابشار وګورئ ابشار ته چکر ووایي او وایي ګورئ چې ابشار څنګه دی دی خوندونه مونږ تیم خوندونه واخیستل تاسو تیم خوندونه واخلئ ډېر ښکلی ځای دی او ډېر ښه ابشار دی او لکه داسې ځای چې دی نو د خوشحالۍ دپاره ډېر ښه ځای دی او هر سړی چې دی نو دلته راشي او خوشحالي محسوس کړي کوم میلمانه چې دی ټول هغو ته وایو چې راشي ځای وینئ ډېر ښکلی ځای دی انتهایي ښکلی ځای دی دا ابشار دی دوی دا ښکلي زمونه دي پکې دا وخت را سره بل یو ملګری موجود دی د دوی سره به هم خبرې اترې کوو جی در ته ووایه چې نوم دې سره کوم ځای نه راغلی زما نوم فات خان دی زه د منګوري نه راغلی یم د دې ابشار باره کې به څه ویل غواړي ابشار خو ډېر زیات ښکلی دی او دیخوا ځنګلات هم ښه پوره دي گرینری دا هر طرف ډېر پرمن ماحول دی کم ټورست چې دی هغه ته بس پیغام ورکول غواړي د دې ځای لپاره هغه ته موږ خاص دا پیغام ورکول غواړو چې تاسو راشي دا ځای ویني د دینه د تفندو شي دا ډېر ښکلی ځای دا خو ماشاءالله ډېر ښکلی ابشار دی او ډېر په هایټ باندې مطلب د سوات یو ښه لوکیشن حسابېږي او مطلب نور موږ هم ټورست وایو چې مطلب دا ځای ویزیټ کړي او دا ایکسپلور کړي موږ هم داسې ګرځو مطلب ګروپس کې شکل کې او داسې نوي نوي ځایونه ایکسپلور کوو موږ زموږ دا ملګري چې دا ګروپ راغلی دی پهله جارګو واټر فال زموږ زما په خیال تقریبا زما 15 پیره ده ډېر مزه کوي ډېر ښکلی ځای دی سیلانیانو ته خو موږ دا پیغام ورکوو چې بس راشي دا ځای ویني ډېر ښکلی ځای دی نو ډېر انجایبل ځای دی ډېر زبردست ځای یہ میں نے ویڈیو میں دیکھا اور آج براہ راست دیکھ رہا ہوں بہت اچھا لگا راستے اس کے بڑے دشوار راستے ہیں بڑے ڈینجر ایریا ہے یہ آنے میں پر یہ ہے کہ جب ویڈیو کے ذریعے بندہ دیکھتے ہیں تو دل کے ارمان ہوتا ہے کہ بندہ جا کے خود بھی ایک دفعہ دیکھ سکے جی ګرانو کتونکو تاسو زموږ د نننۍ پروګرام وکړو کوم چې د جاروګو ابشار په باره کې امید لرم چې تاسو به دغه ابشار خوښ شوی وي خوندونه به ترې اغستې وي ګرانو کتونکو زموږ به هم دغه کوشش وي چې موږ دغه شانې ښکلي ځایونو ته لاړ شو او هغه ځایونو چې دي ټورست سپاټس چې دي هغه تاسو مخې ته راولو او تاسو دې خوندونه واخلئ دا زموږ نننۍ پروګرام تر بل پروګرام پورې خپل کوربه عاقب رضا له اجازه ورکوي د الله پامان